نظام دی او اسلامی نظام دی د دې ملاتړ کوي ورسره ودرېږي د ثواب په نیت باندې ورسره ودرېږي اسلامی نظام دی دا امید شته چې الله جل جلاله به په آینده کې 100% اسلامی نظام جوړېږي دا نور قوانین چې دي دا ناروا ناروا تاسو ته زه اطمینان درکوم ټول وزارتونه چې دي د اشرف غني په اداره کې یا د کرزي په اداره کې یا په جیسل قلم اداره کې د ټولو وزارتونو مقررې او لایحې ما راغوښتې دي هغه مې علماو ته ایښې دي او در نظر یې تېروو هغه څه چې غیر شرعي دي او د ولس په ګټه نه دي ظالمانه حکومونه پکښې در شوي دي دا ټول ځینې لغوه کوو خالص شرعي نظام جوړوو چې په دې کې د ډېره حده پورې کار شوی دي کار روان دي ډېر داسې شیان شته چې هغه غیر اسلامي غیر شرعي شیان دي هغه د لیرې کېدو په حالت کې دي دا اراده لرو دا مو عزم دی دا مو اراده ده چې خالص شرعي نظام په افغانستان کې راشي دا زموږ یو ذمهواري ده و رب جل جلاله ته مسؤلیت لرو و الله پاک لرو کوم شی چې د شریعت څخه خلاف وي هغه ته اجازه نه ورکوو ولو که ډېر فشار هم راباندې راځي خو د شریعت کوشش مو دی چې شریعت نافذ کړو د شریعت په چوکاټ کې د دې ملت د ګټو په چوکاټ کې موږ کوشش کوو د دنیا سره هم تعامل کوو د خلکو سره هم تعامل کوو خو په دې شرط باندې چې زموږ د ملت د ګټو او د شریعت مخالف نه وي موږ ورسره هر قسم معامله کوو تعامل کوو د چا سره ضدیت